او که د خبر وای چې خوندر دی دا د بنګیانو تور ټکر دی په شاندوزي داسې ببر دی د سید آباد مالې ګټر دی چې څومره غول پکې کوم خوند راکوي نه جانانه ته په شاندوزي والا هم نه یې دوې درې دا ویایې د کمې مالې د خوږېږ ځکه د ویالې دغه ستاسو سختې پوندې ډېر مزه کوي نه او مخکې ګورئ سمه غوا ده ویرېږم دغه سبلا ده سترګه زوږده دومره یې خوله ده پښه یې وتې تر پایسه ده خیرنې سونډې نن بیا هواوي نه او غلنه بیا دې غول لړلې له بویه ټول دې تښتېدلې بېګه اوس موږ کره راغلې موږ له خوبه ټول وتلې دې په منانو تسې ګورم زړه مې چوينه پسې ورجکه سره لاسونه پسې ورجکه سره لاسونه بیا غوزنه چاته ګوري سې په خندا سې پسې ورجکه سره لاسونه بیا غوزنه چاته ګوري سې په خندا سې او اختر تکړې یې کپړې دي پښې یې هم سختې اوږدې دي خوړلې لري یې کلمې دي د وټل خواته اشارې دي چې په کلمو کې د لرسن راوړي دي نه او دولستا څلور وشتان دي دا دوه پشان دوه پنجابیان دي او دولستا څلور وشتان دي دوه پښتانه دوه پنجابیان دي ستا غوږونه پارمان دي برتونه کوم خوا دي روان دي په کومول در سره ګپې لګونا او منم بېشکه مزېدار دی له برنج غونډۍ زاره غورځار دی بدن یې ټول پر هار دی خلک یې ټول په انتظار دی د خارشتي جانان پوښتنې له ورځما او که زه خبر وای چې چپک دی دا توپنچه د کټوپک دی د غلبې روزارو ډک دی د کوټې سار کانه وړک دی یار مې چپک دی زه همیش د دن کوما او ډېر پریشان کسابان شو له محلو زورک چرګان سو غریبان سخت په تاوان سو د جما خان ډېر په ارمان سو که دلته وایه غله دې ټول ویلس کړي نه او دغه رمت دی او که بروش دی زما په سر باندې خارش دی دغه کاپو دی که خرش پرش دی زما له لطفا گزارش دی د لچبالنګ د مشتنه راغورځوي جانانه سرې د خشتک دی د درځي لوری درځاورک دی د هدمو که د دکان ډک دی بدل درې کړی پړتوګ دی اوس د درځي باندې لرګي را سموي او عمران خو نه دی سم خوندر دی کب د جلاله ګودر دی شربت چزګی د ګوادر يا روحك يلا سارة او عمران خو نه دی سم خوندر دی نکب د جلاله ګودر دی شربت چزګی د ګوادر دی دا سور عمران هم سپور په خر دی اوس که راول دی پر چا به وي میانا او که زه خبر وای چې مین یې لیونی سپی د بل وطن یې دا به منې ته په ما ګرم یې ته له دستو زاخه غمجن یې دغه دستونه تا له چا دروستي دي
نو کاخو چپک دے عبدل تبور عبدل پک دے میرا سنت و سیر پالک دے ودود لڈی روزارو ڈک دے دا سرا ټول کې یو میله ترې جوړه سینا